دا د کالیفورنیا په ساکرامنټو ښار کې د مسلمان ټولنې د وګړو لپاره د اختر په موقع جوړ شوی تر ټولو ستره غونډه ده چې په زرګونو عبادت گزار پکې یو ځای مونستر راغونډ شوي. من په دواو سیشنونو باندې اخترون منزل اول سیشن کې مونږ د ځای پیدا نه شو، بیا په دویم سیشن کې مونږ کولی شو چې اختر مونځ وکړو. د غونډې جوړونکو تر مخه د اختر دوه مونځونو کې لږ تر لږه 25 زره پورې خلکو ګډون کړی. اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم ایز اے مسلم امہ جو الگ الگ بکھرے جمع د ادارے مقصد او ټولې هڅې هم د دې لپاره دي چې دا موږ مسلمانان څنګه په ټوټو کې تقسیم شوی یو. زه غواړم چې دا ټول رایو ځای کړم. موږ هم بس په دې یو خبره یقین لرو چې د خدای رسای په مضبوطه اثر ونیسو. پس ته مونځه په نړۍ او په خصوصي توګه په غزې کې د تلپاتې امن لپاره دعاګانې وغوښتل شوې. د ټول اسلامي امت لپاره دعاګانې وشولې. خدای تعالی دې په ټوله اسلامی نړۍ کې، په ټوله دنیا کې، بالخصوص په افغانستان کې امن، قراری او مستحکم نظام راولي. عموما خلک د خپلو کورنو سره یو ځای راغلي. په دې موقع خلک کوشش کوي چې خپل ماشومان داسې غونډو ته بوزي چې ورته وښایي څنګه د بېلابېلو کلتورونو او ملکونو راغلي خلک د یو بل تر څنګه خپله مذهبي فریضه ادا کوي او په ګډه سره خپلې خوشحالۍ لمانځي. الحمدلله د دې وخت پیدا کړ چې دلته ګډون وکړو او ځان سره ماشومان راوسته او دا ډېر ښه قسمت دی لپاره. زمونږ دا ماشومان هم دی په دې ټولنه کې سالمه تربیه شي او سالمه رویه ولري. وړوکي یا کوچني اختر د روجو د یو میاش عبادت وروسته د خوشحالۍ یو داسې اظهار دی چې هر مسلمان کوشش کوي کو هر ځای وي د یو بل تر څنګه دغه خوشحالۍ په ګډه سره ولمانځي. ما دومره کسان هیڅکله یو ځای نه ولیدلی. ماشاءالله ساکرمنټو کې مسلمانان ډېر زیات دي. دا اول ځل دی چې ماشاءالله 12 مسجدونه سره یو ځای شوي دي. د اختر د مونځ وروسته د ټولنې د وګړو د تفریح لپاره په دې لوی میدان کې یو ستر فیسټیوال هم جوړ شوی چې د مسلمان ټولنې وګړي د یو بل تر څنګه د اختر خوشحالۍ په ګډه سره ولمانځي. خوشحاله ستو ټول سره لمانځو. ماشومان لپاره هم ځای شته دی. ماشاءالله ښکلي خلک دي. ټول مسلمانان سره یو ځای شوي یو او ډېره ښکلې ورځ ده. د دې غونډې د ترتیب کوونکو د وینا تر مخه دوی هڅه کوي چې نړۍ ته وښایي چې دلته راغلي مسلمانان هر څوک د بدل کلتوره او ملک سره تعلق لري، خو دوی د مذهب له لارې یو بل سره تړلي دي. د نړۍ په کچه مسلمانان ګڼ شمېر سیاسي ستونزو سره مخ دي. که فلسطین ته وګورو نو د هغوی د اوربند ستونزه ده، او که نورو ته وګورو د هغوی نورې مسلې دي. دې لپاره به موږ ته یو موټی کېدل پکار وي. دوی تمه لري چې د ټولنې دا اتحاد او یووالی به په راتلونکي انتخاباتو کې د مسلمانانو د رای ورکولو په لړ کې لومړی ګام وي. راشد خټک، VOA دیوا، ساکرامنټو.